تیمور اتللو د افغانستان د اسلامي امارت په چوکاټ کې د حکومت په سطحه وي اتللو د ایس سر پرستی ما کوله حیرتان بندر چې د افغانستان د اورګاډي د انتقالات یو ډیر مهم بندر ده زموږ د اورګاډي ادارې تقریبا اویا فیصد انتقالات له همدغه بندر څخه کیږي سیاسي سیاسي اهمیت هم لري ستراتیژیک اهمیت هم لري تجارتي اهمیت هم لري دا قرارداد چې مخکې پخوانی ادارې د ازبکستان د اورګاډي ادارې سره کړی وو په اتلس میلیونه ډالره د کال دغه قرارداد سوی وو چې بیا کله موږ رالو سږ کال څلور میاشتې مخکې موږ کمیټه جوړه کړې وه او دا قرارداد ډېر قیمتي وو هغه قیمت موږ د منلو وړ نه وو نو موږ په دې قرارداد کې درې غوښتنې وې د قیمت ټیټوالی د افغانستان اړخ د پرسنلو ظرفیت وړونه او د پروژې مدیریت الحمدلله اتلس میلیونه ډالر څخه دغه د قرارداد قیمت و درې اشاریه اووه میلیونه ډالر ته راغلی چې ډېر زیات کم دی نسبت و تیر قرارداد ته د پرسنل ظرفیت هغه د پرسنل ظرفیت هم دوی موږ سره ومنئ همدارنګه د پروژې مدیریت مخکې له دوی سره و له دې وروسته به د پروژې مدیریت مکمل په بشپړه توګه له افغانستاني اړخ سره وي چې دا ډېره غټه لاسته راوړنه وه او انتقالات په لغلبې سنولې بیا تر مزارې پورې په دا ټول مسیر کې انشاءالله له دې وروسته پیل سو او دا به تر دوه کالو پورې د دغه شرکت سره قرارداد وخت وي او انتقالات به انشاءالله په سمه توګه افغانستان ته دوام ومومي د دې قرارداد پر بنیاد باندې موږ تېر کال د حیرتان د بندر له لارې افغانستان ته څلور پنځوس زره واګونونه واردات او صادرات لرل چې هغه تقریبا موږ له دغه بندر څخه د څلوېښتو میلیونو ډالرو شاوخوا کې عواید درلودو خاص د اورګاډي ادارې نو له نوي قرارداد چې موږ وکړی دا قرارداد چې هغه په لوړه سطحه اوسو دوی له مرکز څخه د وزیرانو په کچه ات راغلی وو موږ یعنې توقع لرو چې په راتلونکي کال پورې به دغه د څلور پنځوس زره واګونونو کوم دغه تعداد یا انتقالات دا به تر اتیا زره واګونونو پورې پورته کیږي او زموږ عواید به تر شپېتو میلیونه ډالرو پورې رسېږي انشاءالله.